د پښتون افغان وطن کردو پښتنو کردو مظلوم ورونو ته کا پاکستان کې مشته پښتانه دي کا په بر وطن کې دي کا په بری جهان کې دي یورپ کې دي دوبۍ کې دي چرته هم پښتانه دي چرته هم افغانان دي ټولو ته پښتانه مینه سلامونه امید لرو چې په خیر جوړ تکړه به وي ملګرو د ویډیو لارې پیغام درکو چې لکه څنګه تاسو ته معلومه هم ده په کام په وطن په خاوره په ګډ پښتون افغان وطن باندې بیا د جبهې ریاست له اړخ نه څه مشکل راغلی دی مسلسو سره مو مخ شوی دی خصوصا د پی ټی ایم ملګرو سره داسې پیښې مخ ته راغلی دي دغسې په حواله سره سبا کوندې په کوهاټ کښې د مشر منظور پښتین له اړخ نه د پښتون ژغورنې غورځنګ له اړخ نه احتجاجي درنه اعلان شوې ده دغسې په حواله سره مناسبه مو ګڼله چې ملګرو ته یو څو کیسې د ویډیو پیغام د لارې مو وکړو ملګرو پر دغه وطن کښې پر دا خاوره کښې پښتون میشت دی خو د بده مرغه یوه ورځ هم یو ساعت هم داسې نه دی تر شوی چې په دوی باندې ریاست له اړخ نه داسې مسلې کیسې نه وي راغلی چې په هغه کښې زموږ خویندې میاندې زموږ بچیان زموږ مشران کاشران آن نه وي ځورېدلي آن نه وي ژړېدلي آن نه وي بېزته شوي داسې عجبه پوزیشن د پښتنو راغلی دی داسې هم نه ده چې دا مثال داسې اکسیډنټ دی داسې حادثه هم ده داسې معلومه خبره هم ده پښتون پر ضد ریاست یوه پالیسي هم لري یوه سټراتیجیک دوی یوه خپله پالیسي هم لري چې پر دې کښې یعنی پالیسي هم دغه ده چې موږ څنګه پښتون غلام کړو موږ څنګه پښتون ووایو موږ څنګه پښتون بېزته کړو په هر حال په مختلف نمونه موږ ووهلو شو ستی گزاره ورسره کوله مو خو گزاره ستی نه کېږي چونکې دا شل دېرش کاله خو چې ورته وګورې دومره وینه توی شوه بېشماره وینه توی شوه بېشماره خو میاندې بوره شوې پکښې په هر حال اوس چې خلک پوه شول خلک